سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. ملګرو، ستاسو ادبي ورور اسامه خاموش یم. په دغه تمه، په دغه هیله چې روغ جوړ به یې او د ژوند نه به مزې اخلئ. ملګرو، غوښتل مې چې دغه خپل نوی غزل ستاسو سره شریک کړم. نو الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي. که چېرې خوښ هم شو نو د نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ. وایي غزل دی، وایي څوک به یې نه مني خو وینم چې هر خوا ډېره شوه. څوک به یې نه مني خو وینم چې هر خوا ډېره شوه. بې حیایي زمونږ په ملک کې نن سبا ډېره شوه. او چرته د خدای د لوري مونږ باندې عذاب را نشي. چرته د خدای د لوري مونږ باندې عذاب را نشي. ځکه چې هر خواته ګناه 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 ډېره شوه. چرته د خدای د لوري مونږ باندې عذاب را نشي. ځکه چې هر خواته ګناه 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 ډېره شوه. او دلته د نوم د پاره هر سړی ښېګړې کوي. جواده، دلته د نوم د پاره هر سړی ښېګړې کوي. اخلاص ترې ختم شو، په هر چا کې ریا ډېره شوه. او زه تش په نوم باندې ژوندی یم، نور پخوا مړ یمه. زه تش په نوم باندې ژوندی یم، نور پخوا مړ یمه. او چې زندګي مې په یو چا پسې تباه ډېره شوه. او د نن سبا رواج دستور ته سړی چرته رسي. جواده، د نن سبا رواج دستور ته سړی چرته رسي. ځکه مشکله شو نکاح، هر ځای زنا ډېره شوه. د نن سبا رواج دستور ته سړی چرته رسي. ځکه مشکله شو نکاح، هر ځای زنا ډېره شوه. او داسې ښکارېږي یار د مخ نه زلفې واړولې. جواده، داسې ښکارېږي یار د مخ نه زلفې واړولې چې توره شپه سبا کېدو کې شوه، رڼا ډېره شوه. او هغه اوس چرته د غریب سړي یاري کوي. هغه اوس چرته د غریب سړي یاري قبلوي. هغه اوس خان دی، د هغه سره دنیا ډېره شوه. او ته چې زمانه بېلېدې نو تا ته څه پته ده. جواده، دا دې چاته ډالۍ یووي. ته چې زمانه بېلېدې نو تا ته څه پته ده. باور دې وشه چې په زړه سخته زما ډېره شوه. باور دې وشه چې په زړه سخته زما ډېره شوه. او د پاکې مینې په سبب خاموشه داسې وشو. د پاکې مینې په سبب خاموشه داسې وشو چې ته مې ولیدې په زړه کې مې درزا ډېره شوه. چې ته مې ولیدې په زړه کې مې درزا ډېره شوه. ډېره مننه.